السلام علیکم بخیر اهلی هر کله را شیخ پلو ټولو ملګرو خپل ټولو مینوالو ته زړه کومې زړه تل مې ډېر ډېر هر کله ما ته وی شیخ احمد شیر او تاسو ګوره پروگرام د ډالډا دسترخوان زمونږ د پروگرام مرستيال ډالډا کوکینګ اویل ان بنسپتی جوړونکو زمونږ مرستيال دی او دا غوي وینا دادا چې چرته د مور مې نه الته کې ډالډا ای او نه زمانہ بدل شوا نه ډالډا چې دینو هغه بدل شوه دی یعنی جہاں ممتا وہاں ډالډا او نه بدلا زمانہ نه بدلا ڈالڈا ڈیر زبردست او ڈیر بہترین کمبینیشن دے دی جملو او دخ کسے د رمضان او دغه سره سره چې رمضان کې کم او جماعتی ټایم دی یا د پښمنی ټایم دی دغه ډیر مزیدار او خو خوندونه او خو ټایم چې دینو هغه مونږ د ټولو د پاره سپیشل چې مونږ کله پخلی کوو یا زمونږ خپلوان یا زمونږ کور والا یا سوکوم زمونږ د پاره پخلی کوي هغه مونږ ډیر زیات خلګي نو پاهي کې بیسک چې کم سیزوی سبزی او غوخه خدا دا یا دالونه یا سوم خو لکه تاسو ته چې اهم سی ضرورت یې هغه د تیل وي او یا د غوړو وي نو کاغه بیا ډالډا کوکینګ اویل شو نو هغه ډیر خبره ده ځکه چې ترشیوی اتیاو کالونه ډالډا کوکینګ اویل ان بنسپتی جوړونکو چې دینو هغه نه په کوالټی باندې کمپرومایز کوي نه په کوانټیټی باندې کوي دغه وجه ده چې هر بنده چې دینو په دوی باندې اعتماد کوي او خلک چې دینو دا اخلي او دغه کسې د رمضان او د هي سره سره چې دینو د هي برکتونو کا خبره کو نو په هي کې بچت هم چې دینو هغه لکه ډیر زیات معاینی چې دینو هغه لري نو بچت چې دینو هم ور سره دي چې هغه د خپلو چې کم د دوی اغستون کې دي د هغه د پاره یو تحفه ده د ډالډا کوکینګ اویل ان بنسپتی جوړونکو د طرف نه نو خاننه په پخلی کې چې دینو مونږ په خوص تلکاری چې مزیدار غوندې او هغه چې دینو چکن دو پیازه کتا سو خړلې یا چکن شملا مرچ دینو هغه تاسو خړلې ډیر مزیدار او ډیر یمی چې دینو هغه ریسټورانت کې ډیر زیات خلک هغه خوخی خو په کور کې تاسو کا جوړ کوي په اسانه طریقې سره نو ډیر خوند کوي د دې لپاره د ټولو نمک کې سکو چې مونږ به اخلو ډالډا کوکینګ اویل ها یو خدای دې چې اور چې دینو هغه لګول زوري ده او اور زه همیشه یو خبره کوم چې د چولې والا اور یادوم خدای نه خواسته غو نور اور چی کنه چې هغه خلکو په ژوند کې چې دینو خلک چې دینو هغه لګي هغه نه چې دینو اجتناب کول پکار دی هغه چې دینو هغه کنه کوونه هغه ډیر زیات خي تقریبا یو کپ ډالډا کوکینګ اویل چې دینو هغه مونږ په دې کې واچولو او دغه نه پس چې دینو په دې کې پیاز چې دی هغه یو خو په دې سټیج باندې مونږه لګون مساله چې دې جوړو دې سټیج باندې مونږ ته پکار دی او بیا دویم چې دی نو مونږ له پکار ویږي چې سټیم مساله جوړ شي او دو پیازا چکن چې دینو هغه مونږه جوړو نو هغه ټیم کې مونږ ته بیا د څه شي ضرورت ته مونږ ته بیا د پیازو ضرورت چې دینو هغه به پریوسی مسالو بالکل دې کې استعمال نشته مالګا په دې کې استعمال دی او شین مرچ کې سره او د شملا مرچ سره د دې خوند چې دینو هغه به زیاتېږي ښه تیل کې چې دینو مونږه سوکو چې پیاز مو واچولو او لږ غوندې چې دا کله سرشي لږ ډیر نه لږ چې دا کله سرشي نه غینه پس په مونږه په دې کې چکن چې دینو هغه اډ کو او چکن اډ کولو د پاره اوبیسلی تاسو ته پته لري چې چکن چې دی نو هغه پیسونه کتا سو ګورې لکه چې څومره سایز کې چې دینو هغه پکار دی کفرس کتا سو وای جی چې د دې چکن چې دینو هغه پیس ته دومره دینو زما په خیال کې ټیک ته جی چې دومره نه ډیر زیات غټي او نه چې دینو ډیر زیات واړی هغې سره دای چې وړو سایز کې چې کله مونږه پیسونه جوړ کړو نو هغې پخلی صحیح کیږي مساله ور سره ښه لګي او بیا چې دی نو کفرس کا زه غواړم جی چې زه دې دومره چکن چې دی نو هغه په پلیټ کې واخلم نو ماته اسانتیا چې هغه مقدار سره واخلم کفرس کا زیات څوک غسل غواړي دوه پیسه واخلي یو نارمل پیس چې دی یو نارمل سایز چې دی نو هغه بهترین دی ښه دا وګورئ جی چې دا لږ غوندې هغه د پیاز چې کوم هغه دغه دی خوشبوئی یا ورته اسمیل یا دغې اوبه هغې کچاپن هغه صرف ختمول ده زیات پخول نه ده ټیک ده د دې هغه کچاپن چې دی نو هغه ختمول ده او هغه مونږه ختم کو په دې کې مونږه دا چکن چې دی نو هغه اډ کو ورسره او اوس پس کو چې دا به ښه طریقې سره مونږه په دې کې فرای کو تر هغې پورې چې د چکن کم یو مخصوص قسم هغه سمیل مونږ ته راځي یا مونږ وایو چې دا سمیل چې دی نو هغه ښه نه دی هغه چې دی نو هغه بد لګي هغه سمیل ختمولله هغه سمیل ختمولو دپاره ضروري دا ده چې دې باندې به چوله چې دی نو هغه به آنی او هغه سره به څه کیږي چې ښه طریقې سره هغه په باندې مونږه دا اوچ کو ډرای کو او د دې چې کومې اوبه دي هغې نه پس مونږه لکه دغه وکړو نور بیا په دې کې ریسیپی چې دی نو هغه مخکې کنټینیو کړو هغې سره څه کیږي چې چکن کې هغه سمیل ختم شو نو خوراک کې بیا مونږ ته ښه لګي خوند چې دی نو هغه کوي دا مونږ چکن په دې کې هغه پورې به فرای کوو چې د دې رنگ لږ بدل شي
او چکل د دې رنگ بدل شو نو بیا به مونږ په دې کې ټماټر ایډ کوو او ټماټر ایډ کولو سره بس دې چې د دې کوم گریوی جوړیږي هغه به صحیح طریقے سره جوړ شي. مصالې ما تاسو وویل چې مصالو استعمال مونږ په دې کې نه کوو. ادرک په ډیفینیټلی چې نو هغه مونږ اچو او هغه سره د دې خوان چې نو هغه خکېږي. شین مرچکې چې نو هغه یو دوه درې سلور یا سومره زما سره باسکټ کې چې نو هغه مختلف شنه مرچکې چې نو هغه پراتی نو لہذا څنګه چې ما تاسو ته وختي ویلي دي چې په دې کې د نورو مصالو استعمال نشته سوای لکه سپایس چې کمی دي هغه خبره کومه سوای د شین مرچکی او شین مرچکې ډیر زیات نه تقریبا دونه درې یا میکسیمم سلور پیسه چې نو هغه ډیر دي. خدا چکن په دې کې ښه طریقے سره فرائی کیږي. سبا وکم جی چې زبا کټ کم دې د پاره ټماټر ها ټماټر یاد ساتي چې کله نری نری سلایس لکه د دې کټ شي نو هغه سره څه کیږي چې د دې کم گریوی دا هغه پاسانه باندې جوړیږي او بیا پخیدلو کې آسانتیا چې دینو هغه ای نو لہذا تاسو بس کوي جی ټماټر با نری نری چې دینو هغه به کټ کوي او بیا ټماټر چې کله نری نری کټ شي نو مات څنګه تاسو وایي چې دې کم هغه مساله دا هغه ښه جوړیږي. دا شو جی او هغه سره سره دی بل طرف ته وګورئ ګورئ چې کټنګ خو کوئ کوئ تاسو چې ور سره چکن چې دی نو هغه درنه اونه سوځي یا زیات چې کم هغه کلر دی د هغې ډارک براؤن چرته نه شي ځکه پیاز ما څنګه تاسو ته مخکې ویلي وو چې پیاز مونږ په دې کې زیات نه پخو بلکې دا به لږ شان دی اوس په اور لږ کم کمه ځکه چکن چې دی هغه فرای کېدل شروع شو هغې رنگ بدلېدل چې دی نو هغه شروع شو. ټماټر به تر هغې پورې دې ته کټ کړو او ټماټر لږ زیات مقدار کې چونکې مونږ په دې کې نور څه نه اچو ماسته نه شاملو نو لہذا که ټماټر مونږ په دې کې لږ زیات واچو دې سره به گریوی ښه جوړیږي. صحیح ده جی نو دا تقریبا درې نه څلور دانې ټماټر او هغه نری نری کټ شوي او بیا د هغې نه پس چې دی یو به بل شي نو بس بیا به ختم شي بیا به نور ټماټر ضرورت چې دی نو هغه بنیږي. او ټماټر نن سبا کا څنګه زمونږ خیال و چې روجو کې به ټماټر دا ځل بیا ډیر زیات ګران شي هغه سے ګران نه شو به نسبت اوس ماته د دې خبرې ګوره افسوس نشته چې ګران شوي نه دي. شکر دی چې صحت پورې چې دی نو دا کنټرول دی د دې ریټ ها اویل وګورئ په هغې چې دی نو هغه را پرېښو دو اوس په دې سټیج باندې زه په دې کې ټماټر چې دی نو هغه ایډ کوم. ټماټر چې دی هغه ایډ شولو او مالګه چې دی مالګه به هم پکې مونږ شامل کړو تقریبا څه یو وړه ټی سپون هغه چې دی هغه مونږ په دې کې مالګه واچوله او بس نور چې دی نورې مسالې فلحال مونږ په دې کې نه شاملو او دا به ښه طریقې سره فرای کړو او تر هغې پورې چې څو پورې دا فرای کیږي زه به ډکن په دې باندې کېږدم نو زما په خیال کې د دمې ټایم شته او که نشته دما چې دی نو دما ضروری ده. ٹھیک ده دا به تر هغې پورې د دې مساله جوړه شي گریوی به په دې کې جوړه شي چکن به لږ پوخ شي او زه چې دی نو دما به واخلم او دمې نه واپس پر راځم خو یاد ساتئ تاسو به چرته ځئ نه تاسو ګورئ د ډالډا دسترخوان او واپس راشئ ځکه چې جه ممتا واه ډالډا. زلی بیا خپل ټولو مینوالو خپل ټولو دوستانو ته هر کله پروگرام دی جی د ډالډا دسترخوان ماتوي شف احمد شیر او د دوی وینا دادا چې جه ممتا وها ډالډا نو بریک باندې تللو نه مخکې چې دی ما څه کړیو چې ما ټماټر په دې کې واچو او چکن چې دی نو ما ویل چې پاهي کې به د دې کم هغه مساله ده هغه به پراپر طریقې سره جوړ شي مونږ مالګه په دې کې ایډ کړي وا او په دې کې که تاسو وګورئ نورې مسالې هرگز هرگز چې دی نو هغه نشته صرف او صرف چې دی نو په دې کې مونږه شین مرچکې او مالګه چې دی نو ایډ کړي ده د دې خوند چې دی نو هغه به تاسو وګورئ چې کم عام طور باندې مونږه څه کوو چې کم چکن ګورو پخلی کوو یا بار نه چې دی نو هغه راوړو شملا مرچ ما په دې کې ایډ کړو. ٹھیک شو او د هغې سره سره ادرک چې دی نو ادرک دا غټ غټ لږ شانې کټ شوی دا ما په دې کې ایډ کړلو او بیا د هغې سره سره مونږ به څه کوو چې مونږ به په دې کې بل څه شاملو ډیفینیټلی چې دا اوس چکن دو پیازه دی نو چکن دو پیازه کې خو پکار دار کنه چې پیاز چې دی نو هغه لږ زیات مقدار کې چې دی نو هغه دی کنه نو داسې به یي دا د شین والا چې کومه حصه ده هغه زه په دې کې اچوم او دا چې څه ټیم پخلی د دې کمپلیټ شي نو هغې نه لږ سات مخکې به زه دا په دې کې شاملوم. یاد ساتئ دا وجه دا
چې چکن دو پیازا کې همیشه چې دی هغه خوند کوي څه هغه خوند چې دی نو هغه په کې جندې لږ خوند چې دی نو هغه راځي کرنشي کنه دي کنه وایي کنه داسې نو هغه ښه لګي نو دا به لږ غوندې مونږ دې ته پخلي ته ټایم چې دی نو ورکو او بله یاد ساتئ چې شملہ مرچ چې دی هغه زیات چې کله پوخ شي پوس شي نو عجیبه شان دی لګي دی کې چې هغه لږ داسې کرچ شان دی آواز راشي کنه هغه ښه لګي بله خبره که تاسو کتلي چاینیز څه کوي چاینیز چې دی نو هغې خوراک چې دی هغه زر ازمیږي او خلک هغه خوښي هغې کې سبزیانې چې دی نو هغه تقریبا خپل حالات کې زیات نه زیات لږ غونې ټایم هغې پخلي ته ورکړي چې د دې هغه دغه کچھ پن لږ غونې ختم شي یا خوندونه رابر شي اوس دې ټایم کې روژه ماتي ټایم دی او زما ډېر مینه وال زما ډېر ملګري داسې دي چې هغوی بوي دي چې دا دومره ښه طریقې سره دا پخلی چې کېږي دې خوند به چې دی نو هغه څنګه خوند به تاسو ته پخپله ملاویږي خو چې کله دا تاسو په کور کې جوړ کې او اغم په ډالډا کوکنګ آیل یا بناسپتی کې او د دوی څنګه چې ما خبره وکړله چې د دوی وینا دا ده چې جہاں ممتا وہاں ڈالڈا نہ بدلا زمانہ نہ بدلا ڈالڈا او نہ د رمضان چې کم رحمتونه دی هغه کم شوی دی تیر شوی اتیاو کالو نہ ڈالڈا کوکنگ آئل اینڈ بنسپتی چې دی نو هغه خپل سروسز ورکړي دوی په خپل کوالٹی باندې د هغه سره سره په کوانٹیټی باندې چرته کمپرومائز نه کړي دغه وجه ده چې هر بنده په دوی باندې اعتبار کوي او خلک وایي چې ڈالڈا چې دی نو هغه به مونږ استعمال کو د هغې خوند ښه دی او د هغې کوانٹیټی چې دی نو هغه هم پوره ده نو ځکه تاسو استعمالولی شئ په دې خبره زه په دې کې اچوم شنه پیاز او دا وګوره ښه زیات مقدار کې ٹھیک شو جی لږ زیات مقدار کې چې دی نو ما په دې کې شنه پیاز واچو او د دې سره ډیفینیټلی د دې هغه خوند چې دی نو هغه به ښه ٹھیک شو جی او تاسو چې کوم خبره ده کنه چې چکن دو پیازا چې دی هغه به څنګه وي خبرې کنن ریکنن خبرې زما په خولې کې چې دی نو اوبه ورته راځي او زوم وګه شوم په دې ټایم کې نو ټول خلک په دې ټایم کې خیر دوږي کیږي کنه دا افطارې ته لږ سات پاتې دی یو دوه ګھنٹې بس زیات چې دی نو هغه نه درې ګھنٹې بشي ځه خاصه درې نیمې ګھنٹې دي شي یار دومره ټایم خو چې دی نو هغه نه کنه دا وګوره دې باندې آئل چې دی نو هغه ربر کېدل چې دی نو هغه شروع شو د دې کله چې آئل ربر کېدل شروع شي د دې مطلب دا شو چې تاسو کم پخلی کوئ هغه ڈن دی یا هغه ټایم چې دی نو هغه پوره شوی او چې کله اوه منټ پوره شي نو بیا به چې دی نو دا مونږ سرو کړو اوس ماته پته نه شته چې دی کې څومره ټایم چې دی نو مونږ سات منټ مقابله وایي سخت ده نو دا چې دی نو تیار شو جی دا وګوره او ګریوی هغه ټماټر چې مونږ اچولی وو نو که تاسو وګورئ نو په دې کې ګریوی چې دی نو هغه بالکل ریډی ده صحیح ده جی هغه ټماټر تاسو د جمدی په دې کې نه ښکاری بلکې دا چې دی نو هغه ختم دی ها که فرض کا تاسو وایئ چې دا د کړایې په شان دی ډرائی وي نو بیا خو اوکے او کنه تاسو وایئ چې یا د ټماټر په شان دغه کړایې په شان دی بالکل اوچ اوچ دی نه لګ لګ شروع یا ګریوی چې دی نو هغه په دې کې کېدل پکار ده چې مونږ د هغې سره روټۍ وخورو یا مونږ وریجې شولی دي هغې سره وخورو نو هغه خوند وکړي نو داسې تاسو کولی شئ ٹھیک شو جی دا شو جی تیار پخلی وشو او اوس په مونږ څه کوو چې مونږ به دا یو باول کې چې دی نو هغه به سرو کړو او د ستاسو نه به یقینا بیا زه اجازت خو غواړم خو هغې سره سره به زه تاسو ته دام ویم چې تاسو پخلی کولی شئ زمونږ هم چې کوم مرستیال دي او زمونږ مرستیال څوک دي ڈالڈا کوکنګ آئل اینڈ بنسپتی جوړونکي زمونږ مرستیال دي د هغوی وینا څه ده د هغوی وینا دا ده چې جہاں ممتا وہاں ڈالڈا او د هغې سره سره دام وایي چې نه بدلا زمانہ نہ بدلا ڈالڈا او دا وګوره د دې آئل چې دی نو هغه رابر شو ٹھیک شو چې د دې کله آئل رابر شي د دې مطلب دا شو چې دا بالکل تیار دی او د دې پخلی نه تاسو خوند چې دی نو هغه غستلی شئ چکن مونږ ښه طریقې سره په دې کې هغه ویل ډن چې کوم هغه فرای وو هغه سه وکړو او هغې نه پس چې دی نو مونږ بیا سه وکړو جی چې په هغې کې پہله مو پیاز واغستو لږ شان دی هغه مونږ فرای کړو سوتے مو کړو بیا د هغې نه پس مونږ په هغې کې چکن فرای کړو او بیا مزیدار غوندې زمونږ چکن دو پیازا او شملہ مرچ سره هغه چې دی نو هغه ریډی ده او دا چې دی نو دا تاسو خوړلی شئ خوند ته نه اغستلی شئ زر جوړېدو والا چې دی نو هغه ډش دی او یقینا د ستاسو چې کوم فیملی ممبر دی ستاسو آفیس کولیگ سو کوم دی هغوی چې دی نو هغوی دا خو خول شي خو هغې دپاره شرط څه دی هغې دپاره شرط دا دی چې کله تاسو دا جوړ کې او بیا د هغې سره سره چې دی زمونږ چې کوم مرستیال دي که د هغې مطابق جوړ کړي نو بیا خو نور هم ښه خبره ده نو یقینا تاسو ته به خوند چې دی نو هغه به درکوي امید لرم چې تاسو باندې منی اپیسوډ چې دی نو هغه خوښ شوی وي زمونږ چې کوم چکن دو پیازا شملہ مرچ او چکن چې دی نو هغه ریډی دی تاسو د دې نه خوند اخیستلی شئ سبا به یو نوي ریسیپی سره تاسو سره بیا ملاقات کیږي خپل ډېر زیات خیال ساتئ خو پتلو تلو کتاب ستو به مجی چې چرتا د مور می نه
الته کې ډال لای نو خپل دستر خوان چ دینو اغا هميشه ډک ساته الله تعالی دې پاهي کې نور برکت واچي ان شاء الله کا جون وفا او کا سبب سره بیا ملاقات کیږي خپل ډیر زیات خیال ساتي خپل دواګانو کې مونږ یا ساتي په لوېلا مسپارم پاکستان زنده باد د الله پامان।